د افغانستان د طالبانو د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد کابل کې خبریالانو ته وویل چې امریکایي چارواکو سره په لوړه کچه خبرې اترې شوې دي او دوی په افغانستان کې د ډرون جازونو ګرځېدو په اړه خپلو اندېښنو نه خبر کړي دي. د طالبانو ویان ویلي د امریکا داوی په خپل ځای خو تر اوسه دوی ته د ایمن الزواهری مړی په لاس نه دی ورغلی. حد کې پاتې تحقیقات روان دي، نتیجه تر اوسه نه ده څرګنده شوې. هلته جسد هم نه ترلاسه شوی دی. هغه کوم توغندي چې لګېدلې کوم شی هدف راوستی، هغه ټول له منځه تللی هغه هدف، نو کوم شی لاسته نه ده. سکه هم افغان طالبان د امریکا نه د ډرون الوتکو پروازونو بندولو غوښتنه کوي او د ایمن الزواهری د وجنې تصدیق نه کوي. خو د امریکا صدر جو بایدن د اگست په 2 منیټه ویلیو د پامر امریکایي ځواکونو د القاعده مشر ایمن الزواهری په یو ډرون برید کې په کابل کې وجلیو. وائٹ هاوس ویلی القاعده اوس هم په افغانستان او نور نړۍ کې فعال ده. که هغوی په افریقا کې وي یا بیا د ساحل په سیمه کې، په ټول منځنی ختیځ او یا بیا په یمن کې وي، زه غنم چې زموږ توجه په افغانستان ده، خو موږ په نور نړۍ هم نظر ساتو. د طالبانو ویان په تاشکند کې د شنګای تنظیم غونډه هغه بیان ته هم خبرګون خودلې چې پکې د شنګای همکاري تنظیم غړو هیوادونو ویلي داعش او القاعده په شمول تر هغه ډلې د تنظیم غړو هیوادونو د پاره غټه خطر ده. ذبیح الله مجاهد ویلی گاونډي هیوادونو ته باور ورکوي د افغانستان خوره با د هیچا پزت نه کارول کیږي. د شنګای همکاري تنظیم غړو هیوادونو د دفاعي وزیرانو غونډه کې روس، چین، هند، پاکستان، ازبکستان، تاجکستان، کازاکستان او د قرغیزستان هیوادونو د افغانستان حالات د سیمهیز امنیت لپاره یو خطر ګرځولې. دا وخت د شنګهای همکاري تنظیم هیوادونو ته د افغانستان د پیچیده صورتحال له وجې د ترهګرۍ او تندروي خطرې جوړې دي. باید موږ دفاعي څانګو کې یووالی نور قوي کړو او په غیر چاپیر حالاتو مؤثره نظر وساتو چې داسې کوم ګواښونه او ممکنه خطرې راپیښې دي چې قابو یې کړو. د القاعده د مشر ایمن الزواهری د وجنې وروسته د نړۍ او سیمهیزو هیوادونو لخوا دا اندېښنې په داسې حال کې څرګندول کیږي چې نړۍ د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پیژندلې. په کشمیره فرقو او په خاصه توګه د شیعه مسلمانانو په جماعتونو پر لپسې بریدونه کیږي او متحده قانونو په افغانستان کې د القاعده د فعال کېدو تر څنګ د داعش او نورو ترهګرو ډلو په آزادانه نقل و حرکت هم اندېښنې ښودلې دي. نوشیروان کلندر، VOA Diva, Washington DC.